شرازو بسم الله الرحمن الرحیم تیر ورځ موږ او تاسو په مایکروسافت ورډ فیډ کې د لیکنی لیکل موږ ذکر و داغه د پونټ بدلول موږ ذکر و پونټ د لیستال غوړ تغیر کوم دا رقم د خط اندازې زیاتول او کمول موږ ذکر کاپی او پیسټ پر دې باندې موږ کار کړو کاپی او لیکنه کاپی کول او پیسټ هغه بل څه کول ځای پر ځای کول یا پیسټ ولې نن براسو داغه څخه ورسله پر یو څو نور موضوعات باندې بحث وکړو مجویل و هر وقت چه مجویل انترو همش تا نوی پراگراف جوری چه جوری جیم یا نوی پراگراف جوری جیم اس نو پراگراف او لکتر او بینز پرک دادی چه کتاسو سادا انترو وحی نو پراگراف جوری جی او کچیر بیا شیفت انترو وحی چه شو وحی شیفت یعنی هم دا شیفت بٹن نیسی او هم بیا انتر وحی بر بیا چه جوری جی تاستا یو بل لک جوری جی پراگراف نو جوری پا انداغ پراگراف بل لک جوری جی زلزم شیفت نیسم انتر وحم اس بیا چه جوڑ سو یا دوهم لک جوڑ سول ګورې د لیک او د پراګراف نو باندې پرک موږ هم دا کو د لیک نو باندې فاصله څه کمې خو د پراګراف نو باندې فاصله سره کمې زیاتې نو هر وخت موږ په کیبورډ کې دی خو تاسو ګورئ شیفت ونی سو بیا انټر وو موږ ته بل لیک جوړی شي جوړی دی لیک او که ساده انټر وو بیا بل پراګراف جوړیږي نو شیفت انټر وهم بیا بل لیک موږ جوړیږي دا څو ملک اصل په دې پراګراف کې دریم ملک اصل اوس دلته نن ورځ درس موږ دا انټنت دی انټنت موږ فکر کوم تر ورځ ویلو چې انټنت کچیرو غواړ د لیکنې چپې خوا ته فاصله څه پوکې اضافه یې کو بیا هم کمی کو نمبر د انټنت څخه استفاده کو نو هغه لیکنه انتخابو یا په هغه لیکه کې دریږو نو بیا انکریز انټنت یې زیاتي انکریز معنی زیاتول او ډیکریز معنی کمول نو د هغې لیکنې چپې خوا ته به د یو څه خالي فاصله څه پوکې اضافه به کړي د هغه څخه وروسته موږ لیست لرو لیست کچیر تاسو غواړئ د اجناسو د نومونو یا داسې یو بل شی منظم لیست ولیکئ نو تاسو د څه څخه استفاده کوئ د لیست څخه نو لیست تاسو جوړوئ په داسې ټکو سره شیاست یو دوه درې حساب سره کوچنۍ بیس غټې بیس یا رومي اعداد سره لیست تاسو جوړوئ په کم شکل سره زور تاسو زه غواړم چې لیست جوړ کړم په یو دوه درې د الفبا د نمبرونو باندې په څه شي باندې یو دوه درې نمبرونو باندې په لیست کې څه لیکم د مثال په ډول زه په لیست کې راځم لیکم او تاسو کمپیوټر برخې او تاسو کمپیوټر دوه برخې لري یو سافټویر انټر وهم کله چې تاسو انټر وهئ چې موږ بل پراګراف جوړیږي نو دلته دغه شماره اوتوماتیک اوړي دوه ته شماره څه ته اوړي دوه ته اوړي ورته وایم چې بل کوم برخه وه هارډویر وه یو هارډویر او بل شي سافټویر سر مخلاصو کوم پوښتنه خو نه سبق شي کیم نو دا څه وظیفه وه ده لیست وظیفه وه نو دغه رقم لیست تاسو هر ځای پر تاسو انټر وهئ پر مثال دریم بخش کې ورته وایم چې د کمپیوټر پر مثال د هارډویر برخې ورته وایم چې سی پی یو دغه رقم پسې ورته وایم چې ماوس ورته وایم چې کیبورډ دغه زموږ لیست په همدې شکل سره ادامه لري زه غواړم چې دا لیست نور ختم کړم لیست څخه نور وزم نو بیا چې ورته تاسو انټر وهئ شپږم په لیست کې څوم شی جوړ کړئ شپږم نو دوهم ور بیا انټر وهئ د لیست نور ختموي که څو وار انټر وهئ لیست ختموي دوه وار انټر وهئ د لیست څخه نور وځي نور بیرته موږ ساده لیکنې ته داخلیږو یا متن داخلیږو په هغه کې کولای سو چې خپل متن او څه شی ولیکو لیکنه ولیکو دا څه شی وظیفه وه ده لیست وظیفه وه د لیست په واسطه موږ کولای سو منظم لیست جوړ نو دا د لیست وظیفه وه په لیست کې نو تاسو کولای سئ په بي سي سره شروع کړئ یا په کوچنۍ بي سي سره یا رومي اعدادو سره کوم چیرې غوښتل په رومي اعدادو سره شروع کړئ نو د هغه لپاره هم تاسو کار کولای سئ پر مثال رومي اعداد 1 2 3 4 5 6 دا هغه رقم تاسو رومي اعداد سره وکړئ دا مبسوط کړئ دا هغه څخه وروسته پسې موږ لاین سپیسینګ لرو لاین سپیسینګ معنی د لیکو تر مابینځ فاصله اوس ګورئ دغه پاراګرافونه چې دا خو پاراګرافونه سول اوس دا یو پاراګراف په دې کې موږ درې لیکل لرو که غواړ چې د لیک تر مابینځ تاسو نور فاصله هم زیات یا کم کړئ تاسو د لاین سپیسینګ څخه استفاده کوئ یو بیا هغه نورمال اندازه ده 1.15 سره کوئ 1.15 کوئ دوه ګور که دوه انتخاب د لیک تر مابینځ فاصله ډیره زیات اسول او که 1.15 کم بیا څه کم اسول او که دغه رقم 1.15 کم تر هغه څه کم اسول او یو بیا هغه نورمال ادي اندازه ده د لاین سپیسینګ په واسطه کولای د لیک تر مابینځ فاصله څه پکو زیات یا کم یې کو او دغه څخه وروسته پسې ته وای وای اډ 10 پوینټ دا غپی ټی د پوینټ مخفف دی اډ 10 پوینټ سپیس افټر پاراګراف ګورې دا یو خبر چې مخکې موږ وکړل موږ ویل و چې د پاراګراف موږ په دې پیژنې چې د پاراګراف تر باندې څه فاصله زیات دی او د لیکو تر باندې فاصله کمې نو زه د هر پاراګراف څخه وروسته لس واحد د فاصله اضافه کوي څو واحد د فاصله اضافه کوي لس واحد د فاصله اضافه کوي اوس دلته وای چې اډ 10 پوینټ سپیس د پاراګراف څخه لس وروسته لس واحد د فاصله اضافه کوي اوس اعظم دا ټول پاراګرافونه انتخابوم د دې څخه ورسته لاس واحد فاصله لري هغه څه به کوم ځنی کومومه اوس ګوره دا پراګرافونه دي خو تر مابین ځ لاس واحد فاصله نشته اوس داس من میر لکه لیکي نو دا سه وای چې 10 پوینټ سپیس افټر پراګراف د پراګراف څخه ورسته لاس واحد فاصله اضافه کړ هر پراګراف چې تاسو ودرېږي دا هغه څه به ورسته څو واحد فاصله اضافه کړي لاس واحد فاصله به اضافه کړي کوم څه نشته پکې کې دا هغه څه ورسته پسې موږ الاینمنټ لرو
الاین منظمول توای اوس ګوره کچیر پر مثال مرج یو ځای یو شته انتظار یو پر مثال غت یا بانک یا پر مثال نو ځای هغه اشخاص پر لیک باندې منظم ولاړي نو د سړی پر لیک باندې منظم درې د الاین وایي چې ورته ویل کیږي الاین ویل کیږي اوس دلته کچیر تاسو غواړ د خپل لیکنه شمه منظمه کی نو زه راځم ټول لیکنه انتخابوم ټول لیکنه تاسو انتخابوي کنټرول ای وهي ټول لیکنه مې انتخاب کړل اوس دلته الاین منا منظم کم د لیکنه څه پوکه منظمه کړه نو الان لب چپې خواته ګور د زموږ لیکن ټول چپې خواته شمه منظمه ده کمی خواته منظمه ده چپې خواته تاسو ته پښتنه پیدا کیږي دغه لیکن خونه ده منظمه د خپل دې خاطر چې موږ یو لیست جوړ کړو لیست یو غیر منظمه یا بل موږ انټنټ زابه کړو چې زابه کړو انټنټ نو زه راځم دغه لیکن انتخابو مې چې د دې خواته ډېر پاسل لري انټنټ کموم اوس ګور ټول کمی خواته شمه منظمه راغلل چپې خواته شمه منظمه راغلل شم نو وزرتان چې ټول دې مابین سمه منظمه راسي اوس موږ لیکن ټول پر کم ځای باندې منظمه سول ما بیز باندې منظم اسول او رائټ بیا کمی خواته منظم راولم رسته خواته کم چیر بیا رائټ انتخاب کړیو بیا زمو ټول لیکنه رسته خواته منظم راولم زبراسه مې څه ډیر لیکنه به د وټ څخه راواخلم دا هغه سروس پسې موږ جسټیفایلر چې لرو جسټیفایلر هغه بیا په ډیر لیکنه کې به عملي کوم جسټیفای بیا سوای کچیر موږ ډیر زیات لیکنه ولرو دا خو یو څه لږ لیکنه و ک ډیر لیکنه ولرو اوس نو لیپ چپې خواته منظم کم سنټر ما بینس خواته منظم کم او رائټ رسته خواته منظم کړ سنټر کې انتخاب ګوره لیکنه ما بینس ته منظم ده کراټ انتخاب کړ رسته خواته منظم را ګور د لیک رسته خواته منظم دي خو چپې خواته منظم والے نسته او ګورتون چې یا لب چپې خواته اوس به چپې خواته منظم دي رسته خواته منظم والے نسته دا هغه څه ورته پسې جسټیفایلر جسټیفای بیا کوشش کړي چې دواړه خواته منظم کړي جسټیفای بیا کوم خواته منظم دي دواړه خواته ګور چپې خواته هم اوس لیک سره منظم راغله او رسته خواته هم لیک سره کوم راغله منظم راغله دا به چې وظیفه ده جسټیفای وظیفه ده او که چیرې جسټیفای نشته کوي یا پر مثال رائټ انتخاب کوي یا لیفټ انتخاب کوي بره بیا چپې خواته منظم راسي او یا به هم رسته خواته هغه چا ساري ورته انتخاب کړیو خو په دواړو خواته منظم نه راځي دا هغه څه وروسته پسې ته موږ پاراګراف فارمټینګ لرو اکثر تکرار شان چې موږ ویل پاراګراف فارمټینګ را خلاصوم اوس دلته وایي چې انډنټیشن تاسو نو انډنټ زپا کوي کساس پات انډنټ ته موږ انکریز اته یو ډیکریز کموي مو خو دلته بیا څه مشخصات نور لري کتاس کولای سي دلته لفټ چپې خواته خم انډن دي زپا کی او رائټ د رسته خواته خم زپا کی لمه صاحب دا وز دغه پاراګراف انتخابوم غواړم چې دته انډن دي زپا کم دواړو خواته خم دلته خو واز موږ چپې خواته خم انډن دي زپا کو کمی خواته خم چپې خواته خم پاراګراف فارمټینګ کی وای لفټ چپې خواته تو انډن کو زتا 2 سانتیمتر چپې خواته خم انډن ورکی 2 سانتیمتر او بل بیا وای رائټ د رسته خواته خم انډن کو 3 سانتیمتر د رسته خواته خم 3 سانتیمتر انډن ورکی 3 سانتیمتر او بل د فرست لاين د دې پاراګراف اول لیکاسو انډنټ ولري کوم لیکم اول لیکه زه تم چې هغه 2 سنتیمتر انډنټ ولري 1 سنتیمتر اول لیکه 1 سنتیمتر چې په خوا څخه 3 سنتیمتر او درسته خوا څخه 2 سنتیمتر انډنټ لري دا غو څه مشخصات اضافه و خو ساده انډنټ چې په خوا څخه موږ درته هم اضافه کولای کوم ولای سم او لاين سپیسینګ د لیکو تر مابین څه فاصله څونی 2 واحد دی 1 واحد دی څونه اته څونه تاسو اضافه کوي د لیک تاسو کولای ستاسو انتخاب شوی لیکن رابینز هغه د لیکو تر مابین څه فاصله څوک زیات بیا هم کم کوي اول د پاراګراف څخه وروسته لاس واحد فاصله زپا کوي کومه وروسته ټیک مارک نشته کی فاصله سبا وسول خام وسول اګو غاړ چې بیرته زپا کوي ټیک مارک ور کوي د پاراګراف څخه وروسته په لاس واحد فاصله زپا سي یا ګدل چې موبایل پلان سپیسینګ کې 8 10 پوینټ سپیس افټر پاراګراف او کې ټیک مارک نشته کی بیا ځنه سکی او الایمنت تاسو کومه خواته غواړي الایمنت ګور دا وس په خواته منظم دي لیکن کومه خواته منظم ده چې په خواته زورتم رائټ رسته خواته منظم سي اوس لیکن کومه خواته منظم راغلل رسته خواته دا غره کوم که غواړی چې ما بینست منظم کې جسټیفای کوي نو دا غره فارغ تاسو دلید الله نسخه سپای کوله کدل چې مول چې په خاطر منظم کا سنټر ته منظم کا یا رسته خاطر چې جسټیفای دوړ خاطر منظم کا او بل ته ټیپس موږ لرم ټیپس به ان شاء الله به تاسو په ورډ کې وایس ټیپ چې دی او څو سپایز راکې ټیپ بدلې و پیژنو خو دا غره ټیپ وزې په بیا ورسو پیژنو چې صرف موږ د ټیپ فاصله ذاتي یا کمی ټیپ غټي او کښنه کوي ټیپ څونه فاصله ورکوي ګوري ټیپ دا رقم دی په کیبورډ کې دا غټ بټن خو د فاصله دی چې دی دا فاصله دی دا خو چې بار کښې کاجو یو فاصله وای چې وای یو فاصله وای ابل د کیبورډ کې دا ټی بٹن چلو ټی ای بی چ پونیشت دی دی بیا هم فاصله مشته وای خو دی بیا څه غټه فاصله وای څه کم فاصله وای غټه فاصله وای تقریبا اته ساده فاصله چې موږ ولې کوی یو غټه فاصله زنه یو ټیپ زنه جوړی شي نو دلته د ټیپ اندازه کچیر تاسو غواړ تغیر کین دغه د پر تاسو راځي په ټیپس کې دلته کار کوي چې ټیپ څه فاصله ورکوځو تام چې شپږ واحد دی څو واحد دی شپږ اوس کزه ټیپ کښې کاجم څو واحد څو سنتیمتر وای شپږ سنتیمتر وای ته می صاحب دلته راځم یو هر میول کې چې ټیپ کښې کاجم شپږ سنتیمتر څو کیا یا تر اوسه لا کښې نه دي زبراسمه دلې ورته وایم چې څو سنتیمتر دي سیم شپږ سنتیمتر
اوس غزل ز ټيب وهم 2 سنتيمتر راغلي 4 سنتيمتر غوري 1 سنتيمتر 2 3 4 5 2 سنتيمتر راغلي 4 سنتيمتر راغلي نو ټيب په واسه ځخير بیا په ورډ کې فرام د سپلټ او سروای د ټيب په واسه تاسو کولای شئ د ټيب بٹن اندازه څه کوي تغیر کوي پس تاسو ډیر کوي کم کوي کوم پرسته نه خو سبق شي کی دا غت خبره ورسته پسې موږ انسرټ پکچر لرو په واسطه کولای شو چې یو عکس په کو د لیک شېږو پر پکچر باندې کلیک کوي تاسو پکچر د کم ځای څخه اخلي په خپل کمپیوټر کې هر ځای تاسو عکس ولري هماغه عکس انتخابوي او بیا اوپن وایي چې اوپن وایي هغه عکس به تاسو دلته په ولیکنه کې سپوسی داخل بس دا چې وظیفه ده انسرټ پکچر وظیفه او د پکچر څخه ورسته پسې چینج پکچر زه غواړم چې په همدغه ځای کې کوم عکس مایه شي دا ایسته کم ځای پر ځای باندې بل عکس راولم نو دا غدا پر د پکچر پراپرټیز راخلاصو چینج پکچر پکچر څه وخت تبدیل کړم زورتا هم زه غواړم چې په همدې ځای کې بل عکس راوړم او ته وایم چې دغه عکس راوړ دغه پر ځای باندې دغه عکس په هغه ځای کې به موږ دغه عکس پر ځای باندې بل عکس راولي دغه څخه وروسته پسې موږ ریسایز پکچر لرو ریسایز پکچر په واسطه بیا کولای شو د عکس اندازه څه پکو تغیر کړو د عکس اندازه څنګه تاسو تغیروي ګوري که چیرې موږ غواړو د عکس جګوالی یا پراخوالی زیات کړو د ریسایز پکچر څخه استفاده کوو اوس د عکس اندازه تاسو ورکوئ سل فیصد اوس پراخوالی دی او سل فیصد جګوالی دی څو څو فیصد جګوالی پراخوالی سل سل فیصد دی زورتا هم چې یا 200 فیصد زه غواړم چې پراخوالی کم څو فیصد 200 خو جګوالی هم 200 فیصد سو زه غواړم چې جګوالی سل فیصد سی او پراخوالی څو فیصد سی 200 فیصد خو زه یو تغیر ما بل هم څه تغیر شي نو دا د ټیک مارک وظیفه ده لاک اسپیکټ ټو کم دا ټیک مارک کړی و د دواړو سره کلپی یعنی کبه کې به تغیرات لپاره بل کم تغیر راځي او که دا ټیک مارک نسکی بیا تاسو که یو تغیروي په بل کې بیا تغیر نه راځي زورتا هم چې پراخوال دی یا هوریزنټل ډول دی 200 سی او په مودي ډول دی 400 واحد دی سل واحد دی سی یا سل فیصد اوس اوکی کی سل فیصد پراخوال دی او 200 فیصد سل فیصد جګوال دی 200 فیصد او چې ورکی پراخوال ورکی یا کوان چې بیا اندازه تغیر کم نو راځم ورته وایم چې پراخوال دی 200 فیصد څخه واوړم 800 فیصد 100 فیصد 800 زموږ دا اندازه 100 فیصد سوال 800 فیصد سوال کوم څه نه خو نه سبق شکیم نو د انسرټ پکچر په واسطه کولای شو چې یو اګه صدره داخل کوو او د چینج پکچر په واسطه کولای شو د هغه عکس پر ځای باندې یو بل عکس کړو یعنی هغه عکس ته پکو تبدیلوي دا به د چینج پکچر وظیفه او د ریسایز په واسطه کولای شو د عکس اندازه څه پکو تغیر کو هغه اساس په صدان د سمته غیر ولسی د لې عکس په دغه کلیک کو کې پر د شاخه کنجو باندې کښنی کښنی سپین ټیک دی یا تور ټیک دی هم دا غټ ټیک باندې کلیک نسی را کښو وېسته تاسو کولای سره چې غواړی غونه د عکس اندازه په مودي ډول او بیا هم په پکې ډول څه پکې غټه کې یا کښنی کې نو د پکچر په واسطه کولای شو یو عکس څه پکو داخله کو اول دا یو انسرټ ډراوینګ او ډیټینګ ټایم ولوي د پین ډراوینګ په واسطه کولای شو د پین څخه ورسامي راوړو چې راوړو یو رسامي تاسو دلې یو رسامي لیکي بیا هغه رسامي څه پکوي دلې داخلوي دا رسامي ولیکل اوس دا پروګرام باندې ګور د پین هغه رسامي مرسته پکړه دلې راوړل د پین ډراوینګ په واسطه تاسو د پین ته ورسامي راوړي او د ډیټینګ ټایم په واسطه تاسو کولای شو چې وخت او تاریخ داخل کړئ چې داخل کړئ وخت او تاریخ ډیټینګ ټایم باندې کلیک کوئ په کوم شکل سره وخت تاریخ داخلوي ته د مختلف شکلونو لرو هر شکل چې تاسو خوښ هغه انتخابوي او کې کوي په ماغه شکل سره به تاسو چې داخل کې وخت او تاریخ به داخل کې دا د ډیټ ان ټایم وظیفه ده نن نه فارم دومره بس سبا د خیر بیا پکچرز ابجیکټس فایند ریپلیس اب سلیکټ آل بوایو